57 اسلامی ملکونو بے غیرت بادشاہان او مشران افسران سشل اغا 57 اسلامی ملکونو اغا فوج چکمو ډیر ناز و نخری سرا مونگ پہ ډیر فخر کاؤ اولی گئی ٹول ملے گئے 57 اسلامی ملکونو 50 لاکھ نہ پاسا فوج دے میزائلی دی ٹینکو نہ دی ہر سدی نن صرف 1 لک فوج اغا فلسطین تا اولی گئے چی اغا حماس مجاہدین سر یو زیشی او پہ اسرائیل مانے حملہ کی لاری زمان بادشاہ دمکی ورکی لگا سنگا جو ڈاکٹر عبدالقدیر خان رحمت اللہ علیہ فرمائلو کماتا حکمرانان اجازتو کی زبا اتون 2 منٹو کے دننا یو میزائل علم ایٹم بم دے دنیا دے نقشین بزا ہمیشہ لپارد اسرائیل نم ختم کم اور امریکی جنٹان دی وبارل خدای خاطرو کے دواگانو دیر احتمامو کے اللہ تا اجاڑے پہ پاسے دیر بدحال او دیر او خیر دا امتحانو ندی دا برازی ولی نن سبا کی کسوک دی جہاد نو مخلی ولی کہ قرآن منتا حکم را کر دے وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ نن کا نو مخلوی دا مولا دیشت گرد دے دیشت گرد ہے او جہاد کے فرق دے دیشت گردی لعنت جہاد رحمت جہاد آغا شیخ ختمی کنن جہاد نوے نو بدر کے بصحابوں تا فتح شوا کنن جہاد نوے نو افغانستان کی جدا دمرا ایٹمی ملکونا ٹول کفر یوزے شویو قربانیانو ورکڑیش لے ونن الحمدللہ دے اغی جہاد او دے اغی دے برکتا دے جد جہد دے برکتا الحمدللہ نن دے کابل پا سلطنت مانے نن دے کابل پا کرسے مانے دے گیری پٹکی مولا ناس تے کرنے دے ناس او انشاءاللہ مونگ اسرائیل کفر تا پیغام ورکو ٹولو تا ٹک دا وقت بلارشی او یو وقت برازی انشاءاللہ العزیز چھ دقا اسرائیل پا حکومت مانے تل ابب دے کسی شیرے التبا انشاءاللہ دی گیری پٹکی دا مولا برازی انشاءاللہ ساسو نام و نشان با ختمی گی بس مسلمانانو تاثر دعاگانو احتمام شروع کئے اللہ تو جاڑے تعاونو کئے افپل مال جان دی جمعیت علماء اسلام حضراتو تا ساسو وسر دی پپل لارشے التا سفارت تا التا دا مال ورکے ننغوتا دی عبو درک نشتے دی اس چیز درک نشتے دا زمون دی گناہونو ٹولو نتیجی دی اللہ پاک دے پا مونگ مانے پا ٹولو مت مانے رحمو کی اور دا سمرس حالات چلی اللہ تری قدرتونو مالکے دا ٹول حالات سم کے او آخر کے زا دلیل انتظامیہ مولانا موسیٰ سے بو نور چھ سمرہ حضرات چاہ دی غور فقا دا دمر عظیم الشان کانفرنس منعقد کر دے جس وقت کما ورطا مبارکباد پیش کوم او اللہ پاک دے دلیل دے دا زمونگ رات لل اپل پا بارگاہ کے قبول کی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اس صرف 2 منٹ ذکر کو دمر اخکول مجلس دے مونگا خانقائی خلقوں یو کنا سیاست خبری ہو مجھلے دے بخاری شریف ہو دے تفسیر نا ٹول ہر سا خبری ہوش لے الحمدللہ مدرسین راغل لی خانقائی خلقوں راغل لی مجمع کے دیر خانقائی ملگری دی رازے چوس خپ زوق شوق من سرا دے اللہ نو مواخلو چپ دے مجمع مانے نور رحمتنا راشی او ذکر اکو پا دے نیت چا اللہ دا دے نم دے برکتا اگر فلسطین مظلوم مسلمانان او دنیا کے جسمر مظلومان دی او مانے رحمو کی اسرائیل امریکہ کفری طاقتنا اللہ چکم پا فلسطین کے وور بلی اگر طول وور چلے اگر اسرائیل تا منتقل افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ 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 لا الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم الا اللہ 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 الا اللہ
illallah, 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 illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa baraka wa sallama tasliman kathiran kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. كريم الله رحيم الله. د دې مجلس برکات مونږ ټولو ته نصیب کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول امت ته نصیب کړي. کریم الله زمونږ صغیره کبیره انفرادي اجتماعي تمام گناهونه الله د دې مجلس ته برکت معاف کړي. کریم الله معاف کړي. د ټول امت گناهونه معاف کړي. اے الله د کوم گناهونو د وجنه چې نن مونږ باندې